ګرانو ملګرو سلامونه او نیکې هیلې. په دې ویډیو کې موږ تاسو ته ښیو چې په کور کې په غازي تنور باندې څنګه داسې ډوډۍ پخې کوي. نو د موږ سره شئ او تر اخره دا ویډیو وګورئ چې څنګه پخېږي. په لومړي پړاو کې به تاسو د اوړو زغاله راواخلئ. دا هم سره واخیستله. د اوړو کې به داسې هواره کړئ تر څو اوړه هوار شي. کله چې په دې قسم باندې هوار کړه باندې کړه نو په لاس کې به راواخلئ. لاس کې مې سره راواخیسته باندې کړه. نو د غازي تنور په تبۍ به هواره کوي لکه څنګه چې تاسو ګورئ داسې به هواره کوي. یاد پاتې دې نه وي چې غاز به هم لګولی او د غاز تنور دغه تبۍ به کسره سوي. د دې لپاره چې ډوډۍ ونه پړسېږي نو دې باندې به په چاقو داسې په خپله خوښه سوري وکوئ تر څو ډوډۍ ونه پړسېږي او تبۍ به وردننه کوئ او د غازي تنور دروازه به ورپسې بنده کوئ. انتظار به وکوئ تقریبا یو 2 دقیقې 3 دقیقې او هغې نه وروسته بیا موږ سره پاتې شئ. پس د 2 دقیقو نه به تنور خلاص کړئ دروازه او ډوډۍ به خپله وګورئ ماشاءالله چې ډوډۍ ښه صحیح پخه شوې ده. د لاسې په ذریعه به ډوډۍ راوباسئ او به ګورئ چې بل طرف یې په څه قسم ده. نو دا به داسې واړوئ. که دا طرف یې لږ خام و نو دا طرف به هم د یو څو دقیقو دپاره بېرته وردننه کوئ او به ګورئ چې پس له څو دقیقو دا طرف یې هم پخېږي. نو که چېرته دروازه هم ورپسې وربندوئ وربنده یې کوئ. دا هم زموږ ډوډۍ چې خوړلو ته آماده شوې ده. خو خیال کوئ چې ځان په ونه سوځوئ چې لږ یخه شوي بیا به یې وخورئ. نو ټولو نه هیله ده چې دا چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو موږ به تاسو ته نوې ویډیوګانې پس له سبسکرایب نه ستاسو په ټایملاین باندې راځي. په درناوي.